یو بل بېچاره ملګری مې بل انډیوال مې دی، زه نه پوهېږم چې د هغې به څه مطلب د ځان سره ته یې کړي وي چې د خدای دپاره د امریکایانو سره جنګ په څنګ ملګرتیا کوي. یو څوک دی د ثواب دپاره، د خدای دپاره، د نفاذ شریعت دپاره، د اسلامي حکومت د جوړېدو دپاره د امریکایانو سره ولاړ دی. پېژنې مولانا فضل الرحمن صاحب زما انډیوال دی، زما ملګری دی، زما دوست دی. دا حالت مې نه په لورېږي. پیپل خو سیکولر دی چې د امریکې سره ولاړ دی، نیشنل خو سیکولر دی چې د امریکې سره ولاړ دی، مسلم لیگ خو سیکولر دی چې د امریکې سره ولاړ دی. دا ته چې د امریکایانو سره ولاړ یې د پیپل په حکومت کې، په دې باندې مولانا مفتی محمود صاحب خوشحاله کوي، په دې باندې جمعیت العلما خوشحاله کوي، په دې باندې نفاذ شریعت راولي، په دې باندې طالبان خوشحاله کوي، په دې باندې مدرسه خوشحاله کوي، په دې باندې الله خوشحاله کوي، پیغمبر خوشحاله کوي. زه خو په دې نه پوهېږم، خو زه وایم چې دا د خدای دپاره د امریکایانو ملګرتیا کوي د ثواب لپاره، نوره تبصره نه پرې کوم. او د یو دوست په حیث مشوره مې دا ده ورته چې که نور نه وي د نواز شریف په اندازه تریخه خو پیدا که. نواز شریف د پیپل د حکومت نه ووتله، زما حکومت یې پکې پرېښودله. دا ته خو د نواز شریف په اندازه تریخه پیدا که، دومره خو وکړه لکه نواز شریف چې د حکومت نه مې استفاده بهر کېنمه. خیر که دیوانه بهر کېناستلې څو ورځې خو په جومات کې هم ګزاره تېرېږي. زموږ نوم در سره یادېږي، د علماو نوم در سره یادېږي، او دا مې نه در باندې لورېږي. ګورئ یوه بله مشوره تاسو طالبانو ته هم در کومه. امریکایانو یا د زور په واسطه یا د پیسو په واسطه موږ علما دوې ډلې کړو. یوه ډله علما د حکومت سره ودرېدل، د امریکې سره ودرېدل، او یوه ډله د امریکې په خلاف په جهاد کې ودرېدل. امریکایان د دې نه غواړي چې د دوې ډلې په جنګ کې واچوي، غواړي چې دا غلطي ونه کړی. دې اشنانو که هر څو بېغیرتي کوله، تاسو ورسره بېغیرتي مه کوئ. برلا مشوره در کومه، د ملا په خلاف جنګ کې د امریکې ګټه ده، د سیکولر پارټۍ ګټه ده. دې جنګ ته مه وردانګئ او دا بدي به نه تازه کوئ. ډېر علما دي چې موږ ته خفه یي، موږ ته ګیله نه یو، خو یوه ورځ هم د هېڅ چا د چیخ ور نه په لورېږي چې دی په سر باندې ولګي. امریکا به سبا وژني، بیا به په طالب هغه کوي بانه کوي چې طالبانو مړه کړل. د علماو غشې مسؤول دي. دا ټوله د القضاوان په سرپرستۍ کې چې دغه ملایان سره راڅوس شوي دي، د وزیرستان د مسلمانانو په خلاف اپریشن کې منظوري ورکړه او ترکیې نه کړه. دنیا ولیده لکه ما یې ورمخ پروپګنډه ګټه ټیویانو ووایه ښکاره کړه انتحادي جماعت په وزیرستان کې څه وشو؟ الله اکبر، قسم په خدای کې زه ویلی چې ده هغه ظلمونه وشو. هغه پاکې مقدسې پښتنې مسلمانانې مؤمنانې د مجاهدینو منډې خوندې دا پرېږدي له ډایورو بېعزته د دنیا هر څه یې ورسره وکړه. په دې کې د فضل الرحمن پوره برخه د فوز د ماښام به ولاړ وي، زه به هم ولاړ یم، دی به هم ولاړ وي. موږ به د الله په حضور کې کیس چلو، د الله په حضور کې به کیس چلو. قسم په خدای کې 1% لار ما لیدلی، 1% لار وایي د فضل الرحمن سره د ټولو ملګري لاره وایي. دغه قرآن دا حدیث ما ویلی دی، دا حدیث قرآن الحمدلله خدای په سینه کې هم راکړی، تاسو یاد یې په کړی هم که په دغه قرآن په دا حدیث کې 1% د فضل الرحمن د شراني د ملګري لار وایي. ما قسم په خدای کې جمال دین جلا کړی، ډېره بیا هم نه کړی. ما دا ټولې لارې باندې ولیدلې، ما جهنم په سترګو لیدی. که موږ د دوی ملګري کوو جهنم ته به ولیږو. د یو مسلمان په قتل کې د الله رسول وایي نیمه وینا خالي دا ټول لام نه یو څه چقت دی، خالي دومره ووایم د الله رسول وایي دا د دا مؤمن قاتل او په زرګونو مسلمانان دا د دوی د ملګرۍ تر اوسه هم ملګري د وزیرستان مسلمانانو یو ظلم په دنیا نه دی کړی. هغه مظلوم د امریکایانو په خلاف د افغانستان د مجاهدینو سره وژه په وژه دریږ مجاهد دا یې که منځوال تللی ما لږ تفصیل نور درته کوم. دا بوریانډونه
دا خالق پر واغري او دا کسانو لپاره تاسې ټول په ورځ د ماښام د په ما ګواه موږ لیکنې ورکړي بس ختم کوم تر آخري پورې موږ لیکنې ورکړي دي چې زموږ هر مرګی چې څه دی لا پرېږدئ له ناظمه نیولې تر هغه آخري څکانو موږ تر مرګه پورې دستبرداره یو جماعت په اصول بچوئ یا دا مسلمانانو دا دی ګاپه نه ده لکه دا خلک چې پر بېګنې در واخلي مفتري به کوو که نه واسته څنګه به کوو خپله اسلامي فریضه به کوو که زموږ یو ملګري یو شخص